اده دې نظم عنوان دی چې نشه لعنت ته راځي چې نوې نسل د نشو نه را بهر کو راځي چې ټول پنه را باندې او بل لاس ور کو او تر سو به متن کتن کی ځوانان نشیان کیږي تر سو به خپل خپل ماشومان نشیان کیږي تر سو به د قام گل گل معماران نشیان کیږي تر سو به مسپنګری ماشومان نشیان کیږي نو تر سو به مون به حصے یو تر سو به خاموشی وي تر سو به د ځوانانو پنه شو کې مدهوشی وي او بل بند چې دا زهر خرصون کی دشمنان زمونږ د قام دی دا زهر خرصون کی دشمنان زمونږ د قام دی نشه چې څوک راوړي دا قاتلان زمونږ د قام دی د دوی مرسته کوون کی بدخواهان زمونږ د قام دی د دوی ضمانتیان هم خائنان زمونږ د قام دی نو د دوی ډیر مننه نو د دوی په دغه کار خاموشي جرم دی ملګرو دا ظلم دی دا ظلم دی دا ظلم دی ملګرو او بل بند چې نشه چې یو لعنت دی کالجونو پورې لاړه زمونږ د ښوونځو پوهنتونونو پورې لاړه زمونږ د حجرو او تر کورونو پورې لاړه افسوس دی نن زمونږ تر نسلونو پورې لاړه نو ځوانان څه چې اوس پیغلې په نشه کې اخته شوي اکثر په کې یارانو دې دنده کې اخته شوي او بل بند دی چې د دې خلاف جهاد تش د گفتار خبره نه ده د دې خاتمه تشه د اظهار خبره نه ده د دې مخه نیول صرف د سرکار خبره نه ده افسوس زمونږ دپاره دا د کار خبره نه ده افسوس زمونږ دپاره دا د کار خبره نه ده او که یو خواته په مونږ باندې سرکار کړي سترګې پټې نو بل خواته ملک خان او واکدار کړي سترګې پټې او اخیری بند دی چې همدرده همدرده را خور کړی ظالمانو دا ناسور دی ځوانان پکې لمبه شول د نشو چې بل تنور دی هر څومره که پولیس زمن خاموش او مجبور دی خو شکر چې راویخ شفیع الله خان ګنډاپور دی مختار جی که هر څومره پولیس زمن خاموش او مجبور دی خو شکر چې راویخ شفیع الله خان ګنډاپور دی نو راځئ چې مونږ ټولې ملګرتیا وکړو په نره راځئ چې مونږ ټولې ملګرتیا وکړو په نره او د ده د جذبې قدر پرشا وکړو په نره ډیره مننه.